السلام علیکم ګرانو محترمین ملګرو، په دې لړ کې تاسو لپاره تر روغ جوړ او خوشحاله وي. ګرانو ملګرو، زه یم سیدورا حسن مزل بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، په نن کې تاسو ته د یوټیوب یو څو ډېر مهم پټ او خوندور شیان درښایم چې د محله به تاسو نوي لیدلې. هغه داسې ملګرو چې موږ څنګه کولی شو چې د خپل یوټیوب چینل یا هم د بل چا د یوټیوب چینل لینک راواخلو په ډېرې اسانۍ سره، نو په دې اړه موږ نه زیات ملګرو غوښتنه کړې وه. دغه طریقه هم تاسو درښایم. بل دا چې موږ څنګه کولی شو چې په یوټیوب کې د بل چا د ویډیو تمبینل په ایچ ډي ډول په یو کلیک صرف په یو کلیک خپل موبایل ته ډاونلوډ کړو. بل دا چې ملګرو موږ څنګه کولی شو چې بل چا د یوټیوب چینل پټ سبسکرایبر معلوم کړو چې هغه څومره سبسکرایبر لري، یعنې د هغه یوټیوب چینل سبسکرایبر پټ دی موږ څنګه معلومولی شو. او ملګرو بل او همدان کې بل دا چې ملګرو موږ څنګه کولی شو چې بل چا د یوټیوب چینل معلوم کړو چې هغه د میاشتې او په کال کې د یوټیوب څخه څومره پیسې ګټي. او همدار ملګرو څنګه کولی شو چې بل چا د وایرل شوې ویډیو، هغه ویډیو چې په یوټیوب کې د هغه ویډیو وایرل ته دغه ټاک څنګه راواخلو، خپل ویډیو سره یې ولګوو، نو په دې سره ستاسو د خپلې ویډیو د وایرل کېدو چانس هم بیخي ورسره زیاتېږي. او دا د ته ورته نور ډېر شیان په دغه ویډیو کې تاسو ته درښایم. نو ملګرو، راځم ویډیو شروع کوم. خو مخکې چې ویډیو شروع کوم، په خورا درنه هیله کوم چې که تاسو زموږ په دغه چینل کې نوي یاست، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ان ملګرو، دې لپاره به تاسو په خپل موبایل کې یو کوچنی اپلیکیشن انسټال کړئ. د اپلیکیشن نوم دی یوټیوب ټولز. کله چې ملګرو دغه اپلیکیشن انسټال کړل، دا به خلاص کړئ. دغه اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې شته، تاسو له هغه څخه خبرې رسنۍ سره ډاونلوډ کولای شئ. نو ملګرو، دلته تاسو ته یو ساده انټرفیس لري دغه اپلیکیشن. واسه که تاسو خپل جیمیل اکاونټ غواړئ، هغه به دلته ورته لوګین کوئ. کله چې هغه لوګین کړئ، چې هر ډول جیمیل اکاونټ وي، هغه به تاسو ورته لوګین کړئ. کله مو چې ملګرو لوګین کوي، اوس به دا په همدغه ځای پرېږدئ، را به شئ یوټیوب ته. په یوټیوب کې چې تاسو هر څه وغواړئ، د هر ویډیو تمبینل وغواړئ، هر یو چینل وغواړئ، په ډېرې اسانۍ سره هغه تاسو ترلاسه کولی شئ. مثال په ډول زه راځم، تاسو چې غواړئ د یو چا د یوټیوب چینل لینک پیدا کړئ، دلته په دې سرچ کې د هغه نوم سرچ کړئ. مثال په ډول زه ورته لیکم ټیکنیکل پښتو، چې دغه د پښتو ژبې یو مشهور چینل دی. کله چې تاسو دغه ولیکئ ملګرو، په اول سر کې دغه چینل راځي او لاندې دغه ویډیوګانې راځي. نو دلته ملګرو د چینل په دې خوا کې ښی خوا کې درې ټکي ښکاري، په دغه چې کله کلیک وکړئ شیر آپشن راځي. نو په شیر باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ، دلته ملګرو تاسو ته راغی کافی لینک. په دغه طریقه ملګرو تاسو کولی شئ چې د هر چا د یوټیوب چینل لینک ترلاسه کوئ، هم د خپل چینل لینک ترلاسه کړئ. نو کافی لینک باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ، دغه چینل لینک کافی کیږي. خو ملګرو، کله چې تاسو لږ لاندې راشئ، دلته کله چې لږ لاندې دلته راغی، دلته تاسو راځي یو ټول، همغه اپلیکیشن دلته ملګرو موږ ته راغی. نو کله چې تاسو په دغه اپلیکیشن کلیک وکړئ، نو دلته دغه چینل مکمل ډیټایلز تاسو ته راخلي. اواز کې تاسو راځي چیک سبسکرایبر کاونټ، په دغه به تاسو کلیک وکړئ. کله چې دلته کلیک وکړ، لږ لوډینګ اخلي، دغه موږ ته راخلاصیږي. دا د ملګرو دا خلاص شو. نو دغه سبسکرایبر کله کله ملګرو په سم ډول ښایي، او سبسکرایبر وړاندیونه زیاتره وخت په دقیقه نه وي، خو کله کله دقیقه هم ښایي. نو ملګرو، دا مثلا سبسکرایبر خو شپږ زره شپږ سره راوخستل، خو دې څخه دا زیاتې دومره نه دي. او ملګرو، د ویډیو ویوز دي 1,002,290 دومره، او داسې نور دی د ویډیو ویوز دي. او ملګرو، د بره تاسو ته دغه آپشن راځي یو په دې کونج کې. نو کله چې تاسو په دغه آپشن کلیک وکړئ، نو دلته ملګرو تاسو ته ښایي چینل استیمیټایډ ریوینیو. نو ملګرو، دلته تاسو ته ښایي چې دا د میاشتې څومره پیسې ګټي. د میاشتې مثلا د 5,590 تر 5,050 پورې ډالر د یوټیوب څخه ګټي د میاشتې. خو ملګرو، دغه وړاندوینه چې کومه کړې ده، په دې کې موږ تاسو یو حد انتخابو، تقریبا چې ما کوم حد چې کړی دی چې څومره کار کوي. اوس دته 5,050 لیکلی دي. نو موږ په دغه کې سلیکټ کولی شو چې دا مثلا دغه چینل د یوټیوب څخه د میاشتې د 1,090 تر 200 پورې ډالر ګټي. د 1,090 تر 200 پورې، یا شاوخوا 200 کم زیات ډالر د یوټیوب څخه ګټي. تاسو مطلق داسې نه شئ کولی چې 5,050 او د 250 تر مز منځنی حد انتخاب کوئ، دومره ډالر د یوټیوب څخه ګټي. زیاتره وخت د زیات ډالر چې دي، دا بیخي زیات ښایي دومره نه شي ګټلی، خو تقریبا شاوخوا د یوټیوب څخه د 1,090 تر 200 پورې ډالر ګټي. او د کال یې څومره کېږي، 5,090 تر 3,100 پورې، تقریبا چې ټول 1,200 یا څومره داسې ډالر به کېږي، 1,500 پورې دغه ډالر د یوټیوب څخه ګټي.
نو دا ملګرو دغه چینل په اړه معلومات اوس مونږ غواړو دغه چې دی ویډیو تمبینل په اچ ډی ډول ډاونلوډ کړو. نو کله چې ملګرو تاسو غواړئ دی ویډیو تمبینل په اچ ډی ډول ډاونلوډ کړئ دلته په دې خوا کې ورسره درې ټکي ښکاري ملګرو دی ویډیو مثلا دغه ویډیو زه غواړم د تمبینل کافی کړم خپل موبایل ډاونلوډ کړم په خوا کې درې ټکي ښکاري په دغه به کلیک کړئ. ولاندې آپشن راځي شیر په شیر باندې به کلیک وکړئ. کله چې شیر باندې کلیک کړئ ملګرو دلته تاسو ته راځي یو ټول همدغه اپلیکیشن لینک راغی. مونږ چې کله په دغه اپلیکیشن لینک کلیک وکړو ملګرو تاسو ته ښایي ډاونلوډ تمبینل ایکسټریکټ ټاګ یعنې د وایرل شوي ویډیو ټاګز هم په دغه طریقه تاسو راخیستلی شئ. دغه ټاګ تاسو دلته کافي کوئ د خپل ویډیو سره اچولی او لاندې آپشن دی رانډم کمنټ سپیکر دغه اپلیکیشن سره چې څومره چا کمنټونه کړي دي هغه کا هغه ټول کمنټونه هم دلته اخلي تاسو هغه دلته په اسانۍ سره ویلی شئ. او زه راځم ملګرو په ډاونلوډ تمبینل باندې کلیک کوم. کله چې تاسو دلته کلیک کوئ دغه تمبینل اوس تاسو کولی شئ چې په اچ ډی ډول خپل موبایل ته ډاونلوډ کړئ. لږ انتظار کوو ورته تر څو دغه خلاص شي. تاسو ته ښکاري چې ملګرو هغه تمبینل مونږ ته دلته په اچ ډی ډول راغی. تاسو په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. نو دا د ملګرو تاسو ته ښکاري چې تمبینل مستاسو موبایل ګیلری ته ډاونلوډ شو. نو ملګرو په دغه طریقه تاسو د بل چا د ویډیو تمبینل ډاونلوډ کولی شئ. د بل چا چینل ټول ډیټیلز معلومات معلومولی شئ. نو ملګرو دا اوس مونږ نننۍ ویډیو په دې هیله چې دا ویډیو تاسو خوښ شوي. که مو چیرې ویډیو خوښ شوي ویډیو ضرور لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره شریک کړئ. مننه ښه وختونه او ښې شېبې ولرئ.